سلامونه دوستانو، په دې هیله چې روغ او جوړ به یاستئ، زه نن یو ځل بیا له افغان کرک زون یوټیوب چینل څخه ستاسو په خدمت کې یم. نن تاسو سره د لمانځه احکام باید ضروري زده کړو، فرض دي. نن تاسو سره چې د لمانځه احکامو باید ضروري زده کړو، د لمانځه فرض، واجب، سنت، مکروه او ماتونکي، په دې اړه به تاسو ته مونږ پوره پوره معلومات، په لمانځه په اړه ټول معلومات ان شاء الله په همدې ویډیو کې تاسو ته درکوم. ویډیو تر پایه پورې ګورئ، کوشش وکړئ ویډیو تر پایه پورې ګورئ او په دې معلوماتو چې دی ځان پوه کړئ. که د دې نه مخکې مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره د ثواب لپاره ضرور سبسکرایب کړئ. مونږ تاسو ته دغسې اسلامي ویډیوګانې، همدارنګه د کرکټ ویډیوګانې په دغه یوټیوب چینل کې اپلوډ کوو. لمون چې دی څوارلس فرایض، اووه واجبات او څوارلس سنت او لس مکرو او څوارلس ماتونکي لري. هیله ده چې دا شیر کړئ. انشاءالله تاسو ته ویډیو تر پایه پورې وګورئ، مونږ تاسو ټولو ته پوره معلومات درکړي دي. یو ځل بیا ستاسو نه دا هیله کوم چې زموږ همدا یوټیوب چینل افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. ورځو مې ویډیو شروع کوو. لومړی هم د لمانځه فرایضو څخه شروع کوو. ویډیو تر پایه پورې وګورئ او د لمانځه په اړه ټول معلومات دي. د لمانځه فرایض، په لمانځه کې څوارلس فرایض دي. اته له لمانځه نه بهر دي چې شرطونه ورته وایي، او شپږ په لمانځه کې دننه دي چې دې ته رکنونه یا رکنونه بلل کیږي. لمانځه شرطونه: اول، اودس کول یا تیموم وهل د عذر په وخت کې. دویم، جامع پاکول. دریم، د لمانځه ځای پاکوالی. څلورم، د بدن پاکوالی. پنځم، د عورت پټول. د سړي عورت چې دی د نامه نه لاندې تر زنګنونو پورې، او ښځه چې دا ټوله عورت ده، مګر مخ، لاسونه تر اوڼمندو او پښې تر ګیټو پورې چې دی، دا چې دی عورت نه دي. لاسونه دی چې دی عورت نه دي. شپږم، قبلې ته مخ اړول. اووم چې دی نیت کول. او اتم چې دی د وخت پیژندل. بل چې دی د لمانځه رکنونه: تکبیر. دویم چې دی قیام ولاړه. دریم، قرأت. څلورم چې دی رکوع. او پنځم، سجده. او شپږم، اخیره کې دا یا وروستۍ ناسته چې ده. یادونه: که پورته څخه یو هم پاتې شو، لمونځ چې دی نه صحیح کیږي. اوس رادرومو د لمانځه واجبات. د لمانځه ټول واجبات چې دي، یا لمانځه واجب چې ودي: اول، الحمدلله لوستل. دویم چې دی لومړی قاعده. دریم، په وروستۍ قاعده کې تشهد لوستل. څلورم، امام لپاره په جهر لمون چې په جهر لوستلی شي. څلورم، د خفیه په پټه لوستلو په ځای کې په پټه لوستل. شپږم، ویترو کې دعای کنود لوستل. اووم، د رکنونو برابرول. که د پورتو څخه کوم یو شی سهو سره پاتې شي، نو سجده سوه لازمیږي. دغه واجبات چې ما تاسو ته وویل، دغه که پاتې شي نو سجده سوه چې دی لازمیږي. اوس راځو د لمانځه سنت. د لمانځه سنت چې دي څوارلس دي. اول، تکبیر تحریمې سره لاسونه تر غوږونو پورې اوچتول. دویم، د نامه نه لاندې ښي لاس په چپ لاس ښودل. دریم، سبحان الله ویل. څلورم چې دي اعوذ بالله ویل. پنځم چې دي بسم الله ویل. شپږم چې دی امین ویل. اووم چې دی سمیع الله لمن حمده ویل. او اتم چې دی ربنا لك الحمد ویل. او نهم چې دی نهم چې دی د رکوع تسبیحات. او لسم چې دی د سجدې تسبیحات ویل. او یولسم چې دی اوله قاعده کې تشهد ویل. او دولسم چې دی د آخرو رکعتونو الحمدلله ویل. او دیارلسم چې دی تکبیر نه غیر نورو تکبیرونه ویل. او څوارلسم چې دی د سلام ګرځول. د لمانځه مکروهات: په لسو شیانو لمونځ مکروه کیږي. بې عذره پلټي کول، یا پلتۍ بی عذره پلتۍ وهل، یعنی بی عذره چې دی پلتۍ وهي. دویم، په لاس د آیاتونو شمیرل. دریم، څنګلې خورول په سجده کې. څلورم، په سترګو ښي او چپ طرف ته کتل. پنځم، بی عذره سترګې پټول. شپږم، د سجدې ځای نه ګټې لرې کول، هغه صورت چې تکلیف نه جوړیږي. کله چې تکلیف جوړیږي بیا کولی شي چې ته یې ګټې لرې کړي. اووم چې دی ستومانی ویستل. اتم چې دی خوله وازه کول. او نهم چې دی په جامو لوبې کول. او لسم چې د سب نه وروسته یوازې ودرېدل. دغو شیانو سره چې دی مونځ چې دی مکروه کیږي. د لمانځه ماتونکي: لمانځه ماتونکي کوم دي؟ لمانځه ماتونکي چې دي څوارلس دي. بې عذره غاړې تازه کول. دویم، پرنجی کوونکی تر پرنجی تا چې دی یرحمک الله ویل.
دریم چې دی د خپل امام نه غیر بل چا ته فتحه ورکول. څلورم چې دی لا اله الا الله ویل که قصدي چا ته جواب ورکول وي. دریم عورت لوڅېدل. پنځم چې دی عورت لوڅېدل. شپږم د مصیبت د وجې جړا کول. اووم چې دی د سلام جواب په ژبه یا په لاس ورکول. اتم چې دی د فوتي لمانځه یادېدل. نهم چې دی ډېر عمل کول په لاس وي یا په بل څه. لسم په کس دا خبرې کول. یولسم خوراک یا څښاک کول. اوولسم واوا ویل یا واوا ویل. او دیارلسم خندل او څوارلسم بیهوشي. دا و د لمانځه په اړه موږ تاسو ته معلومات درکړل، په دې هیله چې دغه معلومات مو خوښ شوي وي او له دې څخه استفاده وکړئ. زه تاسو نه یو ځل بیا دا هیله کوم که چیرته زموږ افغان کرک زون یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، نو همدا اوس افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. موږ هر ډول دغسې خسته خسته ویډیوګانې په افغان کرک زون یوټیوب چینل کې اپلوډ کوو. همدا افغان کرک زون یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، په خوا کې دی د بیل نشان ووهئ. موږ په دغه یوټیوب چینل کې د کرکټ ویډیوګانې او همدارنګه اسلامي ویډیوګانې چې دی هر وخت اپلوډوو. تاسو کولی شئ په همدې چینل کې نور اسلامي ویډیوګانې او د کرکټ خوندورې ویډیوګانې وګورئ. په دې هیله چې معلومات مو خوښ شوي وي لایک او شیر کړئ. یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ. مننه.